سلامونه درنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته خره غلاست لمینه یوټیوب چینل څخه په سر کې تازه او خبر ده چې د ملي دفاع وزارت وایي د کابل په پغمان ولسوالۍ کې څلور کسان نیولي چې د کابل ښار په پنځم او دیارلسم امنیتي حوزو کې هدفي وژنې او د چسپکي ماینونو چاودنې کولې. لومړی د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازی رولانډ کوبیا د نیویارک ټایمز د تورونو په اړه ویلي دي چې ولسمشر سولې ته خنډونه جوړوي. هغې ویلي ولسمشر غني نه بلکې څلور نور عوامل دي چې خبرې یې ځنډولي دي. لومړی د جګړې زیاتوالی، دوهم په دریځونو کې د نرمښت نشتون، دریم د سرتاسري اوربند په اړه د افغانانو او نړیوالو غوښتنو له پامه غورځول، او څلورم په ټول کې د یو اړخ لخوا د اداري او روحي نشتون د خبرو پر وړاندې خنډونه یاد کړي دي چې له دې خبرو یې په ښکاره ډول ښکاري چې د سولې مخالفت طالبان کوي. دوهم امر الله سالی ویلي طالبان په دې فکر کې دي چې د دوی د مقناطیسي ماینونو له امله به خلک ځان ته تسلیم کړي، خو دا خوب به ګورته یوسي. سالی همدارنګه طالبانو ته اخطار ورکړی چې ډیر ژر به د طالبانو دا تکتیک به هم خونسا کړل شي. سالی همداراز ویلي د کابل پر پوهنتون د برید طرحه کوونکو نیولې هڅې په چټکه توګه روانې دي، او د ولسمشر غني په امر به یاد کسان له نیمه محاکمه او اعدام کړل شي. همدا ډول د څلوېښتمې ناستې له لارې د حمیدالله قلندرزي په نوم کس ته چې د مکرویانو په 138 بلاک سیمه کې شنه سیمه نیولې ده خبرداری ورکړل شوی دی چې سیمه خوشي او د خلکو له ځورونې لاس واخلي. کچیرې دا کار ونه کړي نو پولیس به پرې قانون پلی کړي. دغه ناسته کې د خیرخانی سیمې اړوند مریم لیسې په شاوخوا کې د هغه کراچیو د پاکېدو ویل شوي دي چې د هټیو مخې ته پر پلي لار یا پیاده رو ځای پر ځای شوي دي. دریم د ناټو سازمان ویلي چې په قطر کې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې روانې خبرې څرګندې پایلې نه لري، او په همدې دلیل دوی اوس له افغانستان څخه نه وځي. د ناټو سرمنشي ینس سټولټنبرګ یو ځل بیا ټینګار کړی چې د امریکا په ګډون د ناټو سازمان د غړو هیوادونو ځواکونه باید له افغانستان څخه په نږدې همغږۍ ووځي. نوموړي بی بی سي سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې له افغانستان څخه د ټولو ځواکونو د ایستلو په هکله پریکړه به د ناټو غړي په ګډه او همغږۍ کوي. ین سټولټنبرګ زیاتوي ناټو لا هم پریکړه نه ده کړې چې په 2021 کال کې له افغانستانه ووځي، او دا وتل به دی د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو کې پرمختګ پورې تړلی وي. هغې ویلي موږ تل وایو چې افغانستان ته ګډ تللي یو، او اړتیا ده چې په مناسب وخت کې ګډ ووځو. څلورم د پاکستان په ملتان ښار کې د مخالفو سیاسي ګوندونو مشرانو د یوې سترې ولسي غونډې په ترڅ کې یو ځل بیا له عمران خانه د استعفا غوښتنه وکړه. که څه هم پاکستاني حکومت پر دغې غونډه بندیزونه لګولي وو او لسګونه فعالان یې نیولي وو، خو له دې سره سره د زرګونو کسانو په کې ګډون کړی وو. په غونډه کې چې د مخالفو سیاسي ګوندونو مشرانو د خپلو ویناو پر مهال د اوسني حکومت پر ضد خپل دریځ تکرار کړ، او له عمران خانه یې غوښتنه وکړه چې د پاکستان د سیاسي او اقتصادي ثبات لپاره نور له واکه لاس په سر شي. مخالف ګوندونو ادعا وکړه چې د تحریک انصاف اوسنی واکمن ګوند په ټاکنو کې د درغلیو په اساس مخته شوی، او واک ته د همدې ګوند له رسیدو سره په پاکستان کې اقتصادي او سیاسي بې ثباتۍ پراخه شوې دي. پر اساسي قانون بشپړ عمل په سیاست کې د پوځ او استخباراتو نه لاسوهنه، خپلواک پارلمان، خپلواک محکمه، پاکې او رڼې ټاکنې، د بیان ازادي او د ترهګرۍ ختمېدل دغه غورځنګ د خپلو مهمو غوښتنو په توګه یاد کړي دي. او په آخر کې وروسته یو لنډ خبر دا چې د عامه ساتنې ملي تصدۍ له ښوونیز مرکز څخه نږدې 400 ساتونکي فارغ شول. د عامه ساتنې ملي تصدۍ له لوري په همدې موخه خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دغه نوي فارغ شوي ساتونکي به په هیواد کې د بنسټیزو پروژو، د اوبو بندونو، ریل پټلۍ، سوداګریز مرکزونو، پوهنتونونو او نورو ښوونیزو بنسټونو او عامه تاسیساتو څخه ساتنه وکړي. درنو لیدونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه په پاک رب سپارم. د الله په نام.